ستوديام د ایوب افریدی په کلا کې چې په ایشیا ملکونو کې د ټولو نه غټه کلا د ایوب افریدی ده چې په ډېر ډېر غټ باغونه دي پکې پټي چیړیاګري دي پکې ایوب افریدی سره په هغه وخت کې دومره پیسا وه چې پاکستان حکومت ته یې وویل چې قائد اعظم پاکستان آزاد کړی و د هندو نه د انګریز نه خو هغه تصویر اوسه پورې په لوټ باندې چلیږي په پیسو باندې په روپو باندې د هغه تصویر راغللو. زه هم د پاکستان قرضه غونډه خلاصوم د امریکې چې څومره د امریکې قرضه ده په د امریکې د غلامۍ نه یې خلاصوم د پاکستان خو په یو ورکوټي لوټ باندې مطلب داسې دوه ګون پنځه ګون لس ګون باندې د ما پکچر راواله ځکه چې زه هم پاکستان دله د امریکې د غلامۍ نه خلاصم. نو بیا ورسره پاکستان حکومت ونه منله چې نه داسې نشي کېدی قرضه خلاصه کړه خو په لوړ باندې تا پکچر نشو راوستی او دا زموږ دپاره فخر خبره چې موږ د افریدی دومره یو غټ قدم اوچت کړی و او دا په ایشیا ملکونو کې ټولو نه غټه کلا وه چې په 200 جربه کې جوړه کړې وه. تاسو ته خو مو وویل نو نن وې د ایوب جی چې کومه کلا وه په دا کې A to Z ویزیټر کام تاسو چېرته څومه چې تاسو سره د ایوب افریدی دا کلا شیر کوم چې نن هم مخته څنګه وه. تاسو وې نوم اورېدلی وي چې ایوب افریدی داسې یو شخصیت و چې ډېرې غټې پیسې وې ورسره په 2009 کې هغه وفات شوی دی الله پاک دې وبخښي. خو چې دا کومه کیسه پې ما وکړله دا زه لکه فول ته نه یم خبر خو ما داسې د مشرانو نه اورېدلی دي د کشرانو نه داسې فیسبوک په ذریعه ما اورېدلی دي چې هغه د پاکستان د امریکې د غلامۍ نه خلاصولو د پاکستان یې د خلاصولو خو هلته یې سره خبره باندې ایګري نه شول چې مطلب یې تا لوټ موږ نشو راوستی په تا تصویر په لوټ باندې پنځه ګون یا لس ګون باندې. جنید افریدی څنګه ایوب جی کلا د خوښه شوه که نه؟ ډېره غټه کلا ده ډېره ښکلې بهترینه بالکل. انور بھائی تا څه انجویمنټ وکړلو؟ ارشد خواسې مار وخت ښه ملګرو تاسو چېرته ځې ما د ایوب افریدی په کلا کې چکر ورکوم د دروازو خو یې چې کوم هولونه یې محلونه یې جوړ کړي هغه لاک دي خو بهرحال زه وی تاسو له دا کوشش وکړم چې دا حجره یې سره مکمل دا کلی یې سره شیر کړم ډېره ښکلې کلی یې جوړه کړې وه ماشاءالله. اوس داسې پکې ورسو نور مخکې چې د ایوب افریدی د کلا ښکلاګانې درسره شیر کړم. ډېر یو سکون دی پکې که ته ووایم د ایوب افریدی په کلا کې سویمنګ پول دی بالکل دغه پکې بیا سویمنګ پول دی موږ داسې برته وګو که نه ښه دغه یې سویمنګ پول دی چې ایوب افریدی جوړ کړی و دې خوا هم کمرې دي ډېره بهترینه کلی جوړه کړې ده ډېره فینټاسټیک چې په هغه وخت کې ده پرې دومره غټه خرچه کړې ده او دومره په یو ښې طریقې سره که زه یې ته ووایم چې سم یو جنت یې ځان ته جوړ کړی دی مرغي وي پکې څومره خوشحال وي په دغه سویمنګ پول کې. جنید افریدی ور ونه غورځېږي داسې مخکې پکې نور څو هغه کومه پیله سټیپ چې و هغه خو مې سره غونډ شیر کړلو نو انشاءالله اوس پکې داسې مخکې څو چې مخکې نورې کومې ښکلاګانې دي د دغې کلي هغه هم درسره شیر کوم ډېره که ته ووایم چې ما زړه له بیل یو سکون میلاو شو چې دومره یو ښکلې کلی له رننه وتم او د ما په زړه ارمان هم و چې زه د ایوب افریدی کلی ته ننوځم انټر شم. په دغه روډ باندې زه ډېر زیات تلی راغلی یم که زه تاسو ته ووایم په ورځ کې په دوې درې پیرې هم تلی راغلی یم د دې حجرې مخې ته تېر شوی یم خو رننوتی نه وم نو اوس ته رننوتم نو ما ویل چې دا وې زه د دې خپلو ملګرو سره شیر کوم. نو تاسو چېرته ځئ ما مخکې پکې ځو د هر څه سره شیر کوو. اخوا چیړیاګر دی او دې خوا یې غاګانې ساتلې وې
خو چیډیاګر لا ځکه ورنه نه وتم چې چیډیاګر یې خالی دی، هغه د دې شاته چیډیاګر دی خو هغه خالی دی. اوس داسې پکې څو مخکې دا هم پټي باغونه دي، د مالټو د نارنجانو داسې ډاک دي، کاجورې داسې ورځو چې مخکې صحیح حساب کتاب دی، صدی او سندی. نو ډېر زړه پکې خوشحال شو. زه دا وایم چې دا مرغۍ وي څونه خوشحالي په دې کلا کې. زه دا وایم چې مرغۍ وي هم ایوب افری ته دوا کوي چې موږ دپاره د دونه ښایسته ځای جوړ کړی. د وګوره مرغۍ پکې مشکولیږي، پاس تاسو ته به ښکاري. دا پټي او بیله یو سیستم لاندې څیرې کرلي، لکه سابه مابه مولی ټیپر ګازارې آلو کچالو وغیره وغیره کرلي، بیا اخوا یې هم کرلي. دا انګور دی، دا پاس یخ سره پورې دا انګور دی ټول مکمل دا د باغونو په منځ کې. او د انګور لاندې مونږ روان یو داسې د پټي مټي. ملګرو بس دغه د ایوب افریدي مکمل حجره وه چې تاسو سره مې شیر کوله. غوښتل مې چې تاسو ته خوندونه او مزې واخلو. نو امید لرم چې تاسو ته خوندونه او مزې اخیستې وي. بس نور مخکې څه نشته، بس همدغه باغونه دي، دا پټي دي چې د نارنجان مالټې پکې کرلي وي، بالکل داسې ډاکې دي. بس مخکې بیا څه نشته، بس همدغه پټي وو. او کوم چې شاته پټي وو تاسو ته هغه هم موخیل. او دا کلا په 200 جربه کې جوړه شوې ده. نو اوس داسې لږ پکې نور مې نوزم، هسې نه چې تاسو بیا ګیله کوو چې تاسو خو موږ سره هر څه پوره شیر نه کړل. بس دغه اخري حد هغه دیوال دی.